بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر إله قادر بر. بسم الله الرحمن الرحیم. دا شمشاد نړیوال ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو، همدا شیبه دینی لارښوونې خبرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه تاسو په ژوندۍ بڼه ګورئ، او زموږ د نننۍ خبرونې موضوع بیا هم د قربانی احکام دي. قدرمن لیدونکو، پرونی خبرونه کې په دې باندې وغږیدلو چې قربانی څه ته وایي، له قربانی نه اهداف څه دي، همدارنګه قربانی په چا لازمیږي، د وجوب شرایط څه دي. نن په دې باندې غږیږو چې قربانی کولو لپاره اسلامي شریعت کوم حیوانات په ګوته کړي، باید په کومو حیواناتو باندې قربانی وشي، دا او نورې پوښتنې به زه را سره چې په نننۍ خپرونه کې میلمه دی الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب مخې ته ږدم. دوی په دې اړه موږ ته او تاسو ته ځوابونه وایي. قدرمن لیدونکو، همدا شیبه هم کولای شئ چې له خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځواب له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. ریحان صاحب، تاسو ته ښه راغلاست، ویم ستړي مه شئ. مننه سیرت صاحب، محترم کامیاب و کامران اوسئ. خوشحاله اوسئ ریحان صاحب. پرون په خپرونه کې لکه څنګه چې مو لیدونکو ته وویل، قرباني څه ته وایي، همدارنګه د قربانۍ نه اهداف د کوم هدف لپاره قرباني کیږي، همدارنګه د قربانۍ د وجوب شرایط څه دي، په دې باندې پرون وغږېدو. نن راځو دې ته ریحان صاحب چې د قربانۍ کولو لپاره اسلامي شریعت کوم حیوانات په ګوته کړي، باید په کومو حیواناتو، یعنې څومره عمر لرونکي وي او کوم حیوانات وي. مهرباني. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وبه نستعین، فصل لربک وانحر، صدق الله مولانا العظیم. سیرت سے محترم، ټولو درنو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. هر هغه څاروی چې د هغه غوخه خوړل کیږي او د هغه غوخه حلال وي، هغه باندې قربانی کیږي، البته عمر په نظر کې نیول کیږي. اوخ باندې قربانی کیږي، په میخه باندې قربانی کیږي، په غوی باندې قربانی کیږي، په پسه باندې قربانی کیږي، په وزه باندې قربانی کیږي. دا هغه څاروی دي چې هر څوک په دې باندې قربانی کوي، نو کولای شي چې سالم وي، روغ وي، جوړ وي، چاغ وي، عمر یې پوره کړی وي. یعنی په پسه کې او په میګه کې، په وزه کې او په اوس کې یو کال شرط دی، او په نورو څارویو کې دوه کاله شرط دي. البته په دې وړو څارویو باندې یو کس قربانی کولای شي، او په دې نورو غټو څارویو باندې و کسان شریکېدای شي، هغې ورباندې قربانی کولای شي. دا چې هر څوک څه رقم زړه غواړي چې حصه د خلکو سره نیسي یا تنها قربانی کوي، نو هغه قربانی کوي شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله قربانی کوله، نو په پسه باندې به قربانی کوله. د دې وجې نه په حدیث شریف کې د پسه فضیلت هم راغلی دی، او په پسونو کې افضل پسه بیا هغه دی چې هغه خسی پسه وي. دا په دې معنا باندې چې چون هغه خسور وي، قیمت یې ډیر وي، کله چې د یو شي قیمت ډیر وي، نو دغو نه سړي ته ورباندې اجر هم ډیر ورکول کیږي، او اجر ورباندې انسان ته میلاویږي. نو د دې وجې نه ضروري ده چې سړی وړاندې تر وړاندې د قربانۍ دپاره تیار اوسیږي، او دغه څاروي چې ما یې مخکې نومونه واغستل دې پسې وګرځېږي، او سړی خپله قرباني ونیسي تر څو پورې ذهني طور ورته پریشانی نه وي. میرا مننه ریحان صاحب. تاسو څارویو کې د میخې نوم هم واخسته. بعضې داسې خلک شته دی چې وایي په میخه باندې قرباني نه کیږي، وایي دا په احادیثو کې نه ده راغلی، څنګه ده په دې قرباني؟ ځینې لا علمه خلک داسې شته دی چې د هغې د علم سترګې ډېرې وړې دي، او هغې د علم نه کمزوري دي، علمی استعداد د هغوی کمزوری دی، علمي مطالعه نه لري، خبرې کوي او خبرې یادې کړې وي، او نور په حقیقت کې هغې په کتاب باندې نه پوهېږي. تاسې وګورئ، هېڅکله د میخې د حرمت موضوع نه ده راغلی. او بل د قربانۍ د مالونو تشخیص فقهاو کړی دی، د احادیثو په رڼا کې کړی دی، او د قرآن کریم په رڼا کې کړی دی. دکه موږ هغه د منسوس او غیر منسوس چې کوم وایي علما ورباندې پوهېږي په دې باندې، نو که چیرته یو عالم دغسې خبره وکړي، هغه بیا په دې پوهېږي چې منسوس او غیر منسوس یعنې څه معنی د دې نه څه مراد دي. فقهاو ټولو په تاکید سره لیکلي دي او راغلي دي. البته ځینې خلک موږ ته وایي چې تاسې قیاس کوئ، یا فقهاو قیاس کړی دی په غوا باندې، موږ وایو نه، داسې نه ده، بلکې دغه څاروی په خپله باندې حلال دی، غوښې حلاله ده، شودې حلالې دي، او د حلالې دپاره ساتل کیږي، د شودو دپاره ساتل کیږي، خلک یې ساتي.
د حرمت هیڅ شی پکې موجود نه ده. نو کله چې د حرمت یو شی پکې موجود نه وي خود به خود هغه حلال ده. ډیره مننه رحمان صاحب. راځو بلې برخې ته. دا چې اختر ته د ګوتو پشمار ورځې پاتې دي، آیا څوک چې قرباني کوي د ویښتان نوکان اخستل یا نه اخستل د قربانۍ د شروطو خو نه دي؟ نه، دا د قربانۍ د شروطو نه دي. قربانۍ د دې پورې موقوفه نه ده، د دې پورې تړل شوې نه ده. البته په دوه حدیثونو مبارکو کې راځي چې د ام سلمې رضی الله تعالی عنها نه روایت ده، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر کله یو څوک قرباني کوي، د قربانۍ اراده لري، قرباني نیولې وي یا قرباني نیسي، که د ذلحجې په اوله عشره کې د اولو لسو ورځو کې کومې چې ډېرې قیمتي ورځې دي، بهترینې ورځې دي، والفجر وليال عشر چې الله پاک قرباني قسم خوړلی دی، نو که چیرته د دغه ورځو کې بیا خپل نوکان وانخلي او خپل سنت جوړ نه کړي، خپل ویښته جوړ نه کړي، دا یې د دپاره یو بیل فضیلت دی، یو بیل ثواب دی. خو په هغه صورت کې چې سنت هم ډېر ببر شوی نه وي، یعنې د څلوېښتو ورځو ناوختي نه وي، که بیا د څلوېښتو ورځو ناوختي وي، لازمي ده د هغه دپاره ضروري ده چې هغه به بیا دغې ته نه ګوري، بلکې د هغې کټ کول لرې کول بیا د باندې سنت طریقه ده. دا تقریبا متروکه سنت دی په جامعه کې، یعنی خلق د دینه ډیر ناشنا دي، ځینې خلق د قربانۍ جز بولي، دا د قربانۍ جز نه دی. دا ننم یو لیدونکې ریحان صاحب دا ویل چې تیر کال ومنګه ګیره سنت اخستیو، همدارنګه نوکان مو اخستیو، او وی خلکو راته ویل چې تاسو قربانۍ نه ده شوی، نو تشویش ډیر لره کېدی شي. خلکو ویل لیدونکې زمونږ نور لیدونکې هم تشویش ولري. خلق ورته ویلی دی، علما ورته نه دی ویلی، خلق ورته ویلی دی، شریعت ورته نه دی ویلی، خلق ورته ویلی دی، مفتیان ورته نه دی ویلی چې تاسو قربانی اثر ولوي د ګرانه قربانی دی شوی. قربانی ځلا چیز دی. ګورئ، قربانی د وینې تویولو ته وایي. قران کریم کې دوا لفظونه مبارک راځي چې قربانی ته مراد ده. یو نسک دی، قل ان صلاتي ونسكي، د دې نه قربانی مراد ده. او دویم د ون حرنه، د دې دوه ټکو نه قربانی مراد ده. یعنی قران کریم کې دوه ټکي داسې راغلي چې د هغې نه قربانی مراد ده. یو د نسک لفظ ده، یو د ونحر لفظ ده. قربانی د وینې تویولو ته وایي. نو دا که سړی ویښته کټ کړي، وکړي کټ نه کړي، که ویښته یې نوکانې اغوستې وي، کینې وي اغوستې، که یې وانخلي، دا یو بیل ثواب دی، بیل اجر دی د دپاره. او بیا د لیدونکي په دې تشویش کې پاتې نه شي چې په څه معنا باندې اجر دی. په دې معنا باندې اجر دی، تاسو فکر وکړئ، اجي صاحبان حرمینو شریفینو ته تللي دي، هغې هلته حج کوي، نو کله چې هغې د حرام په حالت کې وي، نو حلال کارونه په هغوی باندې شی دي، حرام دي ورباندې. دلته چې سړي قرباني نیولې، د هغه دونه د قربانۍ پابند دی چې حتی خپل نوکان نه اخلي، حتی خپل سنت نه برابروي، خپل ویښته نه کموي، دا سړی بیا کولی شي چې ډیر ثواب لاسته راوړي. خو که چا کټ کړي وي، یا څوک کټ کړي، یا نوکان اوږدي وي، یا سنت اوږدي وي، د ټایم وخت ورباندې ډیر تیر شوی، بیا هلته کټ کول د هغه دپاره ضرور دي. په قربانۍ باندې هیڅ اثر نه لویږي، اضافي ثواب دی. که چا لاسته راوړو، ډیره ښه ده، که یې لاسته رانړو، مواخذه پرې نشته. ډیره مننه ریحان صاحب. مخکې تاسو د قربانۍ په حیوان باندې رڼا واچوله، خو بیا هم دې ټکي ته راځو چې د قرباني کولو حیوان باید په کومو شرایطو برابر وي؟ روغ وي، صحتمند وي، ډیر خوار نه وي، یو عضو د بدن کمه نه وي، ښایسته څاروی وي، د زړه د اخلاص یې اغوستی وي، په دغې دا پکې شروط موجود دي. دلته دوه ډیرې مهمې نکتې دي. لومړنۍ نکته، د قربانی کوونکي اخلاص ډیر مهم دی. لله فی الله د الله العالمین د رضا دپاره، هیڅ د سرې کړې غوښې نیتې نه وي، د کباب نیتې نه وي، د سلاجي او د پرچ د ډکولو نیتې نه وي، د خېټې د غوړېدو نیتې نه وي، د سیالۍ نیتې نه وي، دا نیتې نه وي چې بچو ته مې غوښه کوم. خاص د الله د رضا دپاره د لوی اختر په ورځ باندې وینه تویومه، دا به رضاوي. او دوهم به دا وي چې د څاروی کوم د قربانۍ څاروی دی، مال د قربانۍ دپاره اخلي، هغه به ګوري او روغ مال. ډیره مننه رحم صاحب. تاسو فروجونو ته او کبابونو ته اشاره وکړه. راځو دې برخې ته. د قربانۍ غوښې سره یو قرباني کوونکی څه وکړي؟ ټوله یو چاته ورکړي که نه؟ که ټوله ساتلی شي ځان سره که نه؟ که یې ټوله غوښه تقسیم کړه، ام قربانۍ شوې ده. بله. که یې ټوله خپل کور کې کېښوده، ام یې قربانۍ شوې ده. که یې نیمه غوښه خلکو ته ورکړه، ام یې قربانۍ شوې ده. که یې نیمه خپل ځان ته پرېښوده، ام یې قربانۍ شوې. ښه طریقه یې دا ده چې په درې ایسو باندې وویشل شي. یو ایسه یې د خپل اولاد، یو ایسه یې د اقربانو، یو ایسه یې د مساکینو، د فقراو. دا یې فقها هغه ښه طریقه ښایي. البته که یو سړي ټول د قربانۍ څاروی په خپل کور کې کېښوده، په قربانۍ اثر نه دی لوېدلی، د غوښې د تقسیم نه محروم شو. ګورئ، دوه وینې دي. لیدونکي باید په دې باندې پوه شي، دوه وینې دي.
دوه د وینې څاڅکي دي چې ځمکې ته لا نه وي رسېدلي، الله یې په خپل دربار قبلوي. یو د قربانۍ د څاروي وینه ده چې لا ځمکې ته نه وي رسېدلي، الله یې قبلوي. دوهم د شهید وینه ده چې شهید وینه ځمکې ته لا نه وي رسېدلي، الله یې په خپل دربار کې قبلوي. نو دلته د قربانۍ نه د وینې تویول مقصد دي، خو په هغه څاروي باندې ځینې جاهلان نادانان وایي چرګ حلال کم بس دا د وینې توی شو لکنه، پیلمر غلال کم وینې توی شو کنه، که د وینې توی دوه مسله وي، یا د شپږ میاشتو سیر لیدې یا د هغې غلال کم بس دا دې وشو، نه، هغه څاروی چې په شروطو برابر وي د قربانۍ دپاره برابر وي. یعنی قربانۍ قصابي نه ده. ځینې خلک فکر کوي چې قربانۍ قصابي ده، بلکې دا قربانۍ لکه څنګه چې د نوم نه معلومیږي دوه قربانۍ وړاندې کول دي، یو د خوږو پیسو استعمال دی، دویم د څاروي ساتل دي، پراخه درونه به ورته لري، او درېیم انتظار دی د دې دپاره چې د لوی اختر په ورځ باندې دی. ډېره مننه ریحان صاحب. له استرالیا نه عابد را سره د ټلیفون په کرښه دی. السلام علیکم ورحمت الله. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورور، ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. زما یو پوښتنه ده، ما ویل زه پخپل جسم دی د ملک نه بار پاتې کېږم، مطلب زه په استرالیا کې اوسېږم، او زما کورنۍ دلته ما سره ده، او غواړم چې قرباني وکړم په دې ملک کې، خو لکه د قرباني کولو دپاره دلته حلاله بنده ده، ځکه دا ملک د کفارو دی او دوی دا شیان نه پرېږدي. اوس که زه وغواړم چې قرباني وکړم هلته، او مثال زه په دې نه پوهېږم، مثال زه دا پیسې غریبو خلکو ته وپوهېږم، آیا دا پیسې چې کوم دی هغوی په خپلې ارتي کې مطلب مصرف کړي د قربانۍ پیسې، داسې کېدای شي او که نه زه وغواړم مطلب خامخا قرباني وکړم. سمه ده، عبد الله پوښتنه مونږ واخیستله. خپرونه ګوره، ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. ریحان صاحب، دا نو پکې نوې موضوع راغله. عابد ورور چې په استرالیا کې اوسېږي وایي چې دلته پابندي ده په موږ باندې، نشو کولی چې په آزادانه ډول یو حیوان واخلو او هغه قرباني کړو، نو وای څنګه وکړم؟ دغه پیسې چا ته ولېږم؟ مسکینانو ته ولېږم او که څه وکړم؟ که حقیقت ته سړی وګوري، واقعا دغه نه پابندي هلته موجوده وي چې سړی نه څاروی اغېستی شي، نه یې قرباني کولی شي، بیا دا به تشویش پر ځای باندې دی. که چېرته هلته مسلمان قصاب موجود وي چې هغه قصابي کوي، کولی شي چې د هغه سره دی خبره وکړي او ورته ووایي چې په دغه ورځ باندې یو څاروی پیسې هم دی ورکړي چې دا زما دپاره به په دغه وخت کې قرباني کوي، او قربانۍ په وخت کې دی هم ورته ودرېږي، ځکه شاید هغه خلک به جواز هلته لري چې څوک هلته قصابي کوي. او که چېرته دا سیستم هم نه وي، بیا به دا پیسې په خلکو نه تقسیموي، بلکې په کلي کې، په وطن کې چې د هر ځوي دی، د افغانستان وي، د پاکستان وي، د هر ملک وي، هلته به خپل ورور ته یا تره ته یا پلار ته یا تره زوی ته چا ته به پیسې رالیږي چې هغه یې د دپاره قرباني وکړي. د قربانۍ پیسې که سړی خیرات کړي، دی په د قربانۍ نه خلاصېږي، بلکې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د لوی اختر په ورځ باندې الله ته بهترین عمل، الله ته نږدې عمل، الله ته قبلېدونکی عمل، هغه د وینې تویول دي او قرباني کول دي. ډېره مننه ریحان صاحب. ننګرهار نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني خورې، پوښتنه وکړئ. مینه ما غواړم چې مولوی صاحب نو څه پوښتنه وکړم. مهرباني. موږ خپل یتیمان یو، او موږ ډېر قرضدار هم شوي، نو غواړو زما مور غواړي چې قرباني وکړي، نو اوس موږ کولی شو قرباني وکړو که نه؟ څنګه؟ ښه، یوه پوښتنه بله وکړه. بس دا پوښتنه مې دا که نه، چې موږ کور موږ ته هم سرپرست بل نه لرو، زموږ یوه مور ده د کار ده، هماغه موږ ته کار کوي فلحال، موږ ته یو بس ځمکه هغسې هغه آبادېدل، آباد قرضونه هم کړي دي موږ ته، نو زما مور غواړي چې قرباني هم وکړي، نو دا به څنګه شي؟ قرباني وکړي او که ونه کړي؟ اوس هم خورې په تاسو باندې قرض شته؟ او قرض ډېر زیات قرضونه دي په موږ زیات، او هم پلار مې هم مړ دی. سمه ده خورې. خبرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکړه. ریحان صاحب ته مهرباني وکړئ. پرون به تاسو د قربانۍ شروط ویلې وي چې په چا باندې واجب ده او په چا نه ده، چون چې مینه خور په دې باندې پوه شي. دلته په قربانۍ کې خورې اساسي موضوع دا ده چې وس پکې مهم دی، چې انسان ته الله پاک طاقت ورکړی وي، الله پاک ورته پیسې ورکړی وي، عاقل، بالغ، مقیم، مالدار. البته مالداري دوغونه مالداري نه ده چې ځینې خلک فکر کوي. سیرت محترم،
دوغونه مالداري اوس خور ویل چې مونږ یتیمانی مور بیبی کونډه ده نو کله چې دا کونډه ده او قرضدار هم ده نو معلومیږي دا چې دا پیسې نه لري چې نه لري دا قرباني نه کوي که کونډه وې او پیسې درلودلې د نصاب خاوند وې او نه د نصاب خاوند وې سره زر درلودلې ځمکه درلودلې کور درلودلې موټر درلودلې هر څه درلودلې به باید قرباني کړي دا چې مور کار کوي او قرضدار هم ده نو په دې باندې قرباني نشته ده نور خلکو د پکار دي چې هغه قرباني وکړي دوی ته د اختر پورز باندې غوښي ورولي ډېره مننه ریحان صاحب راځو قربانۍ ته او هغه دې ته شریکې قربانۍ ته شریکه قرباني باید په کومو شرایطو برابره وي سیرت صاحب وړاندې د دې نه چې ستاسو سوال ته راشمه ځینې خلک قربانۍ نه ځان خلاصوي یو کور کې پلار دی زامنې بالغان دي ښځه په کور کې موجوده ده انګیندې په کور کې موجودې دي یو سپینګیری پکې قرباني کوي یو سپینګیری ایو سپینګری قربانی کوي وای دا ټول د پاره کافی ده هیڅ کله داسې نه ده لازم ستاسو سوال مخکې دینه چاغې ته لازم دا وایم کله چې پلار دوغنه پیسې ولري که په اولاد تقسیم کوي هر اولاد صاحب د نصاب کې ټول به قربانی کوي میړه چې قربانی کوي خزه به هم قربانی کوي خزه چې قربانی کوي زوی ته هم به قربانی کوي او هغه څوک چې هغه ډیر زره تلويغ زره معاش ولري نو افغاني د میاشتې معاش اخلي عاید راوړي خپل کور ته نو په دمانه هم قربانی کیږي علما تر دې پوری لیکي کې چې په کور کې ټي وي وي بل نور هیڅ پیسې لري کم لري یو ټي وي په کور کې داسې شته چې د شل ډیر زرو پوټي وي دي ام په دمانه قربانی شته تاسو وګورئ هر چا سره ګلکسی موبایلونه دي صحیح په څلور 1500 ډالر باندې اغستې ای ای څوګم ده دینه دغه نه دي خلاص نه دي تاسو وګورئ په نور دنیا کې خلک فیسبوک د ضرورت لپاره استعمال په افغانستان کې خلک د ریشخند لپاره استعمال هر چا سره په لاس کې دي بل نو دا صاحب د نصاب دی یعنی هر څوک چې موبایل ولري او داغه موبایل 1500 ډالر یا 1400 ډالر قیمت ولري په د قرباني کې کوي ونه کړل دی ګناګار دی ځینې وای ما واده نه کړې ځوان ما قرباني نه کیږي نو ګران چل م کوه چل نه به کار نه اخلي دا د چلونو د بانو کار نه دی قرباني در باندې کیږي دا که تا واده کړې کنه دې کړې دا بس تخپل خوخي چې واده کې کینې کې دا یو موضوع دویمه د یو پلار په قرباني ټول کور نه خلاصي هر یو به جلا جلا قربانی کوي نو دې د پاره خدا در اعظم تاسو سوال د سیرت سپچې غټ مال پکور کې واخلي ونه پاره پکې شریکان شي من نه ریحان صاحب شریک قربانی تم راځو خو اړي کډاړي کا خلو ډیر منتظر پاتې شو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ورور استړی مو شه مهرباني پښتنه وکړي خیر اوسې روزانا او د زمنګ مولیک نه زو پښتنه وی چې مطلب یو پښتنه دا و چې یو سره ځنی علما ته وایي کنه چې مطلب په لفظ ځکه اکثر ته پاتې شي او دا نوکان چې جبري غړي کنه چې خامخا به تاسو نوکان نه دم وې څوک چې خړای کوي ښه او ځان پښتنه دا چې مطلب په کوم کور کې چې مطلب کورنۍ غړي یو وسن چې ټول به قرباني وکړي کنه هغه ته چې وکړي مطلب د پلار پسې وکړي یا خاص مور پسې وکړي سمه په دې باندې خو همدا اوس ریحان صاحب رڼا واچوله کې دی شي تاسو باندې وی اورېدلې به هم تاسو پښتنه مونږه خسته د خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکې ریحان صاحب راو شو د ورور پښتنه ته به روسته بس ما پښتنه ترې شو ځکه یو پښتنه خو تاسو واره د نوکان به وین اخلي به باز علماء ورور اشاره وکړل چې عالم نه مې اورېدلې دی هغه ویلې حتمی دی حتمی نه د ګران اوروره ما ویلې سنت طریقه ده دوه حدیثونه پکې راغلي دي چې یو څوک واړي چې ډیر ثواب لاسته راوړي هغه کولای شي چې نوکانه ویخته سر د سبا ورځې نه وانه د کورنۍ غړو ته هم د اشاره وکړه تاسو مخکې وغه کې دی خو فکر کوم چې دوی نه دی اوریدلی کورنۍ غړي چې معنی وایي ک مثال 15 ځوانان دي په کور کې ټول نه پیسې لري خو کور مشر په خلاص الفاظو کې ویلي یعنی یو هلک دی هغه د 15000 روپو افغانیو خاوندې په د باندې قرباني شته ښه ډیر مهمه بلا قید او بلا شرطه بله د کور خلک شریک ولې نوي یو ځای ولې نوي هر څه سره شریک ولې نوي په یو د سرخانی ولې نخري تقسیم کړی نوي په دې ټولو باندې قرباني کې ځان باندې خلاصي زمنګ د خلکو دار چشنه ټوکی جوړ کړي بل اخر دین نه ټوکی نه جوړوي او کې دین نه ټوکی جوړوي ګورای کله چې د دین موضوع راشنو به ټول سره یو ځای او کله چې بل موضوع به د یو بل سره جلای تاسو ګورئ نن یو خلک واده کوي هیڅ یو جلای هغه به سر وزر نه هیڅ یو جلای اس دا سيناريو به تاسو ونه ګوري چې هغه یو تول سره زرونه لري دوه تول سره زرونه لري دا نوی کمیسونه خو انبار انبار په دې بکسونو کې خوي ځکه د خلکو بغیر د اسلام په بل کار نشته اچا چې وادي هغه یو مشخار کې چلیږي را چلیږي روان دی بورې ډکا کو کور تر اوره تشکو بورې ډکا او کور ته وي ست شي کسې دا او بیا وټل دی دا غړي دل دی دا چې بیا چې قرباني راشي به وړکه سیرلی اغستې ویل ک پاره مې چورګړي هغه اغستې وی هغه ټول کور تاوي وې دا د من قرباني وکړو قرباني ګپ نه دی زه په دې خزو باندې غک کوم چې خويندو خپل حقوق واړی
کله خو چغې وهئ په دې تلویزیونونو کې کښېنئ بیا خپل حقوق بند ته څوک نه راکوئ. ستاسې حق دا دی چې تاسې باید قرباني وکړئ. میړه ته خپل ووایه کرخه ورته کش کړه چې مهر دې هم نه دی راکړی، زړه مې هم در سره په کور کې وچاو دی، د من سار خورې، من غرمه خورې، من ماښام خورې، او جنگونم کې جدلم کې په کال کې یو قرباني راځي، که دې زړه ښه وي که دې زړه بدې قرباني به راته کوې، که یې نه کوله په خپله باندې خپل زامن بازار ته ولېږئ، ځان دپاره څاروی واخلئ قرباني. ډېره مننه ریحان صاحب. اوس راځو زما پوښتنې ته. شریکه قرباني معنا دا ریحان صاحب چې په یو څاروي کې 15 کسه شریک کېدل، 4 کسه شریک کېدل یا 5 کسه شریک کېدل، دا باید په کومو شرایطو برابر وي؟ دغه کسان 5 کسان په غټ څاروي باندې قرباني کولی شي، 5 کسان دا نه چې کم وي نه کېږي، نه 5 نه به زیات نه وي، 8 نه پنځه شریک کېدلی، 5 کسان پکې شریک کېدلی شي. د 5 نه کم وي شپږ وي، 15 وي، 4 وي، 3 وي، 2 وي، کولی شي قرباني وکړي. البته طاق خدي چې 3 وي، 15 وي، 5 وي. ان الله وترون ويحب الوتر، الله طاق خوخوي او طاق دی. صحیح ده. ښه خبر دا ده چې کله د شریک قرباني کې اسړی وګوري، سیرت سے محترم، چې پیسې حلال وي، رشوت خور نه وي، سود خور نه وي، غل نه وي، ډاکو نه وي، قمار باز نه وي، د خلکو نه په زور نه اغستي، پردیز مکی نه وي لاندې کړي، ظالم نه وي، د خلکو نه په زور پیسې نه وي اغستي، د سړي سره باید. او که په دې شراکت کسانو کې یو نفر پیسې حرام وي، د ټولو قرباني پیسې نه لهوده، خو چې دی پی پوي چې دا پیسې حرام دي، دا شپږ کسه په دې پوي دي چې د دې اووم سړي پیسې حرام دي، یا سود خور دی، یا رشوت خور دی، یا حرام خور دی، یا غل دی، یا ډاکو دی، یا د خلکو نه په زور اغستې دي، نو د دغسې سړي سره په قربانۍ کې شریکېدل خپله قرباني په سین لو کول دي. ګورئ، لا ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن یناله التقوا. الله پاک ته د قربانۍ وینې نه دي مطرح، غوښه ورته نه ده مطرح، پوستکی ورته نه دی مطرح، دا الله ته نه ورځي. ولکن یناله التقوا، الله ستا تقوا ګوري. نو تقوا دا ده چې د زړه د اخلاص بیا کې دې ملک دونه سودخواري دي چې د روپۍ 15 دانې پکې ګرځي، هر چا سود ته ملا تړلی، بانک کې اکاونټ خلاص کړی دی، د هغې سود را روان دی خوري، موسوسو والا دلته ګرځي، یو څو ښځې پیدا کړي دي، هغې په دې کورونو کې ګرځي، قرض پیسې نه اخلي، قرض پیسې 1,00,000 ورکړي، یو میاشت بعد د هغه نه 1,50,000 روپۍ غواړي. یعنی سود ګوره، د کافرانو مقصد دا دی چې سود په دې ملک کې عام شي، او موږ افغانان ورته لمن وهو. نو سودخور سړی په قربانۍ کې مشرکوي، د دې لپاره ځان ته قرباني ښه ده چې سړی وکړي. او که چا سره شریکېږي، سیرت صاحب، چې هغه تاته معلوم وي، د هغه پیسې درته معلوم وي، د هغه نیت درته معلوم وي، خدای مکه نیت یې د غوښې نه وي، نیت یې د ریشخان نه وي، نیت یې د غوښې نه وي کړی، چې یاره ټول خلک کورونو ته غوښه وړي د اختر پورې چې زما کور ته هم غوښه راشي، که یې دغسې نیت کړی وي بیا وضعیت خرابېږي. ما وویل چې تقوا مهمه ده، ولکن یناله التقوا، تقوا د هغه سړي چې هغه کاملا د اخلاص خاوند وي. ډېره مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. و علیکم سلام ورور، ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. خیر دې جوړ دې، تاسو او موري ته سلام کوم، او دما پوښتنه ده. مهرباني. فکر کوم چې د ورور اړیکه له موږ سره پرې شوله. قدرمن لیدونکو، د خپرونې په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو، بیا هم چیرته مزه د خپرونې سره پاتې شي. يطيب بذكره العمر إله قادر بر. قدر من لدن کو بهم خبرونی تا خراغ لی اڑی کلرو. السلام علیکم و رحمت اللہ. السلام علیکم. و علیکم السلام. میرا بانی پختنہ ہوکے زمان کن دائی ما سالو را لازینا می دی تیمان دی یا پول بی نخشی کلارا ماما بان پکران و کلائی دا کلائی اخ لخفل زام اصافو یا لفلان سفلاتر په ما باندې قرباني کی ثاني کیږي؟ نغدي څومره روپۍ لري؟ نغدي ازو ډالر دی خو. تقریبا څومره روپۍ لري کور کې نغدي؟ خا د اړیکا پرېښول څنګه سره د پښتنه مونږ سره ریحان صاحب راځو. مخکې حاجی صاحب ته قلا پښتنه د سیوا ویل چې د علماونه مې ویل چې درې ورځې به خو غوخه نه ساتي. دوی ویل چې په کور کې 15 شپږ کس هم فامیل مې وړو کې دی، غوخه کس تقسیم هم کم، بیا هم ماته دومره پاتې کیږي تر درې ورځې نه اضافه واوړي، څنګه زمنګ دی؟ خطیب صاحبانو ته د الله هدایت دنی کو کی په خپل بخې ډېرې پیسې لري قرباني باندې کوي، ځینې مولوی صاحبان یې غم قرباني نه کوي، موټر بلري، موټر سایکل بلری، پیسې بلری، کور بلری، او بس د اختر پورز باندې بجومات کې ناستې پوسټ کې به پردیش ماری او په خپل باندې به قرباني نه کوي. ته دې خدای هدایت دی نیکو کې مولا باندې قرباني کوي، قرباني کوي خپل باندې قرباني کوي، او باید خپل میرمن ته هم قرباني وکړي،
او داسې ونه کې چې د بل قربانۍ ته هغې سترګې په لار نیولي. بیا چې مسالې خلکو ته کوئ بیا سختې مسالې مه کوئ. اوس په کوم دلیل کې ته وایې چې درې ورځو نه خاته غوښه مه ساته؟ مولانا صاحب په کوم دلیل ته وایې؟ تشریق ایام تشریق، دغه ورځې د ایام تشریق، تشریق د غوښې وچېدو ته وایي. ټولو بیبیانو باندې غږ کوم چې کولای شئ تاسې د قربانۍ غوښه وچکئ د خپلې اندازې دانه چې اوږد اوږد تنابونه مرتاچولي او چېرته چې بوڼې د لس روپو بوڼ 1500 ته ورسوئ. چې مولوي صاحب ریحان په تلویزیون باندې ویلي دي غوښې دي امبارې کوي په دې دا په دې معنا نه داسې معنا نه څه نه څه که دا غوښه د درېمې ورځې اوس دا خو څه دغه نه ده چې هره ورځ به هم دا غوښه خوري جناب سیرت صاحب، دا په دې معنا نه ده. که سړی کولی شي غوښه وساتي، په سلاجه کې ساتي، برج کې ساتي، وچوي، زوړندوي، ږدي، هغې کې مو ستونزه نشته دی. تقسیم یې بیل شی دی، ساتل یې بیل دی. او دا چې حاجي صاحب سره تشویش دی، درې ورځې نه حاجي صاحب که تر 500 میاشتو ساتلی شو هم خوړلی شي. ډېره مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. خوشحاله اوسئ، ته هم ستړی مه شروع، مهرباني پوښتنه وکړئ. پښتون مې دا دی ورور، زه خپله زنداني یم، پر ما قرباني کېږي که نه کېږي؟ څنګه یې ورور؟ مثلا زه خپله په زندان کې یم، هلته مثلا پر ما اوس عید قرباني کېږي، چې هلته قرباني ما دپاره چې وکړي. بل پښتون مې دا دی چې دغه لس ورځ چې سړی روزه ونیسي، د دې ثواب خو ډېره ګټه ده. که بلې خپرونه ګوره، ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته مخه ریحان صاحب، راځو د ورور پوښتنې ته. مهرباني، خدای دې د زندانه خلاص که، په تا باندې قرباني نشته دی. خدای دې مشکلات درته اسانه کړي، او ستا په شمول د الله پاک ټول بندیان خوشي کړي چې خپلو کورونو ته لاړ شي. په تا قرباني نشته دی، که په کور کې د میرمن وي یا د مشر زوی وي، هغه دې قرباني وکړي. که بیا ستا دپاره هم کوله تشویش وړ نه ده. اماراتو نه ورور اړیکه نیولې وه، پوښتنه دا وه که یو څوک پیسې ولري، مثال ډېرې لس لکه روپۍ ولري، شل لکه روپۍ ولري، خو په دې وخت کې دا پیسې بندې وي، نغدې نه لري، قرباني پې قرضه یې وي، قرباني به کوي چې بیا کله خپلې پیسې راووتې ورکوي وي. هېڅوک هم سیرت صاحب پیسې ځان سره کور کې نه ساتي. چا پیسې په کاروبار نه ختي، د چا پیسې، ځکه ټول دا خو اوس د بزنس دنیا ده که نه، ټول خلک بزنسمینان دي، کاروبار کوي. نو هېڅوک هم ځان سره پیسې نه ساتي چې بیا ورته وجه موجوده، خپلې پیسې راوځي، قرباني به کوي. ملیشیا نه ورور اړیکه نیولې وه، پوښتنه دا وه چې مخکې به مې په کلي کې مور پلار قرباني بیا کوله، اوس هغوی وفات شوي دي، او زه په ملیشیا کې اوسېږم، او قرض مرا باندې دی، اوس قرباني وکم کنه؟ که دونه قرض در باندې وي چې ستا تنخواه په هغه قرض کې ځي، او د کور چلولو ته مشکل ولري، نو بیا قرباني مه کوه. خو یو داسې قرض، یو سړی دی په $16,000 موټر اخلي، سیرت صاحب دې کې $14,000 خپل دی، $2,000 قرضداری دی. نو دی به د $2,000 قرض ته نه ګوري، بیا به قرباني کوي، ځکه هلته $14,000 مالک دی، یا د $10,000 مالک، یا د $15,000 مالک وي. مثلا تو مثلا یا د یو لک افغانۍ، یا د یو لک کلدارو مالک وي، نور به ورباندې شاید قرض وي، او کاروبار دپاره بیا اخیستي، بیا به دا سړی قرباني کوي. موږ کوم قرضدار ته وایو چې قرباني مه کوه؟ باید ټول مینوال په دې باندې پوه شي. هغه قرضدار چې هغه د کور مصرف دپاره قرض کوي، د دوا دپاره قرض کوي، د واده دپاره قرض کوي، د کوژدې دپاره قرض کوي، یعنی خپله یو روپۍ ورسره نشته دی. هره ورځ یې د بل نه قرضه، د دوکاندار قرضدار یې، د غوړو واړه قرضدار یې، د وړو واړه قرضدار یې، په هغه قرباني نشته. یو داسې سړی وي چې هغه ډېرې پیسې لري، خو کله لاس بند وي، چا نه قرض پیسې اخیستي، په هغه بیا قرباني شته. ډېره مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. خوشحاله اوسئ وروره، لږ په تېزه خبرو کې تر څو ستاسو غږ مو واورو. السلام علیکم. امید کوم چې کلاس امر خاص خان دی نیولې. مهرباني. موږ مو در دې غره او خپل لري. مهرباني وکړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني پښتنه وکړي. پښتنه مې دا چې مو دوا زمون دي خې خبره نه مانی، نه موږ کې نه دا چې خبره مې دي خې نه مانی، دا څه راځي چې وته وي. زامنو ته خدای هدایت دی نیکو، که دا اوس چې کوم زوی ورسره و تلیفون یې ورکړه ورته، نو دا خو به نه ښیي، شاید نور زامن وي. کېدای شي دا بیا زوی نه وي. نو الله پاک دې هدایت دی نیکو ورته وکړي، نصیحت ورته کوه، او کوشش کوئ چې زوی ته د ادب لاره وښیي. ځینې میندې خپل بچي نازولي رالوي کې نازولتوب ته پرېږدي، که نه یو نیم پکې نازولی وي، هغه بیا مشکلات ورته سبا ته جوړوي. نو داسې وکړه مورجانې چې خبرې ورته کوه، نصیحت ورته کوه، په نصیحت نه و کله ناکله ته یوه نیمه څپېړه هم ورسره وباسه، ځکه اولاد ته د ادب څپېړه ورکول دا د هغه دپاره سره زر ورکول دي چې آینده هغه د مشکل سره مخامخ نه شي، او چې تر څو پورې هغه سختی ونه ګوري تر هغې پورې ستا قدر نه کوي. کوشش کوه جومات ته لیږه، علماو ته ورلیږه، د قرآن کریم ترجمه یې کې وکړه. زه یقین لرم په دې باندې چې
بیا به دا ستا حق او د پلار حق وپېژني، بیا به دې هېڅکله خفه نه کړي. ډېره مننه رحان صاحب. مخکې خور اړیکه نیولې وویل چې کونډه یم، بیا اړیکه یې نیمایي کې قطع شوله، او ویل چې فکر کوم لږ څه ناڅه پیسې لرلې چې په ما قرباني کېږي که نه کېږي. نو که چېرته څلوېښت پنځوس زره افغانۍ لري، وویل چې یو نومره کورم لرمه که نه، داسې ویل. نو که کورم لري خپل او بیا کونډه مې څلوېښت پنځوس زره روپۍ لري، نو قرضدارې نه ښه خبر دی چې قرباني وکړي. او ستا ګناه دې په هغه چا باندې ولویږي چې لکونه روپۍ لري او قربانۍ په ورځ باندې سټونه ګرۍ، بیا قرباني نه کوي. نو زما خو درته مشوره دا ده چې قرباني وکړه، دا تا دپاره ښه ده. الله پاک به دې نوره مخه وچلوي. خدای پاک ويرزقه من حيث لا يحتسب، رزق ورکوونکی الله دی. هېڅکله وما من دابه في الارض الا على الله رزقها، هر زنده سر ته الله پاک رزق ورکوي. تشویش مکوه چې پیسې لري، قرباني وکړه، خدای پاک به نور اسانی در باندې راولي. ډیره مننه ریحان صاحب. راځو د خپلو همکارانو پوښتنې ته. مخکې تاسو د موبایل یادونه وکړه چې سړی یو ګلکسي موبایل لري، باید قرباني وکړي. ادریس او بصیر هم په دمه کې وویل چې اوس موږ ته بل چا اخیستی دی، په موږ هم قرباني کېږي که نه. اصلي ملکیت مهم دی سیرت صاحب محترم. ملکیت په دې معنی اوس زما موبایل وي تا ته درکوم، د شپږو سوه ډالرو موبایل وي تا ته وایم، دا وخت لستا شو، بیا درنه نه غواړم، پیسې هم درنه نه غواړم. نو په تا بیا قرباني بیا ته مالک یې، بیا ته د هغې مالک یې. خو یوازې خدا نه ده چې سړی یو ګلکسي موبایل پیدا کړی هم هغې ته ناست، ته باندې یو شل پنځه زره خو تنخواه هم اخلي، هم پیدا کوي ورسره. نو که سړی وغواړي قرباني کولی شي، یعنی چل نه به کار نه اخلي. زما په همکارانو هم قرباني کېږي ستا په شمول. سمه ده ریحان صاحب. راځو آخري پوښتنه، زموږ خپلې پوښتنې ته راځو. هغه څوک چې وفات شوی وي، د هغې لپاره که څوک قرباني کوي، آیا هغه هم د ژوندیو په قسم غوښه یې تقسیمېږي که نه؟ ډېره ښه پوښتنه ده سیرت صاحب. خدای دې اجر درکړي. په اخره کې د ډېرې ښې نقطې ته اشاره وکړه. که مړي وصیت کړی وي، یو سړی مري، هغې وصیت کړی وي چې ما دپاره قرباني وکړي، بیا به هغه ټوله خیرات کوي. هغه به بیا ځان ته نه پرېږدي، بیا به ټوله خیرات کوي، خپله بیا هم دی نه خوري. او که تبرع یې کوله د خپل مړي سره، خپل مړي ته یې قرباني کوله، د ثواب په نیت یې ورته کوله، هغه وصیت نه دی کړی مال د ده دی، نو بیا به د خپلې غوښې غوندې درې ځای کوي. یو یې څه به د دوی پرېږدي، یو به اقربات ورکوي، یو به مساکین. ریحان صاحب، د خپرونې د پای شېبې دي، که د قربانۍ په اړه قدر مو لیدونکو ته څه پیغام لرئ، مهرباني. بس ټولو ګرانو لیدونکو باندې غږ کوم چې قربانۍ دپاره تیاری ونیسئ، قرباني وکړئ. او خصوصا هغه خلکو ته چې په کور کې شپږو زامن وي، زلمیان وي، پیسې لري، یو وزې نه ټول مه راتاویږئ، ټول قرباني وکړئ، ځان دپاره قرباني واخلئ، او د افغانستان دپاره د سلامتۍ دعا وکړئ. نبی علیه السلام فرمایي عظیمو ذوحیاکم فانها علی الصراۃ مطویاکم، تاسې د قربانۍ د څارو قدر وکړئ، خیر الوی کې دا پولیس سورات باندې ستاسې سورلی دی. یعنې په دې معنی چې دا ستاسو سورلی نه دی، د دې د وجې نه به الله پاک تا پولیس سورات باندې تیری. نو په ټولو هیوادوالو باندې غږ کوم چې قرباني وکړو، دغه اختر د الله افغانستان کې د امن د صلح کلي ثابته کړي. آمین. له تاسو نه ډېره مننه ریحان صاحب. کور مو ودان، کامیاب اوسئ رت صاحب، کامیابي مو غواړم. د شمشاد نړیوال ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو، زموږ د خپرونې وخت هم دومره و. تر سبا چې انشاءالله بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لویو مهربان رب سپارم. هر چیرې چې یاست، کامیاب اوسئ.